د منشن امنیتی کانفرانس په اختتامیه غونډه کې جمهور رئیس اشرف غنی د نړۍ جګپوړي ډیپلوماټانو او دفاعي چارواکو نه وغوښتل چې د افغانستان نه خپل پام کم نه کړي کنه سخت زیان به وګوري. جمهور رئیس غنی د ډیرو ستونزو د ذکر ترڅنګ په جنوبي او شمالي وزیرستان کې د پاکستان د پوځي عملیاتو د اغیز او د داعش د ډلې د چټک تحرک یادونه هم وکړه. د ترهګرۍ د اغیزو ګواښ نړیوال دی، خو افغانستان د دې نړیوال خطر مرکز دی. که موږ دا له یاده وباسو او خپل پام بل لور ته واړوو، نو دا به ډېر عواقب ولري. د پاکستان عملیاتو د بېځایه کېدلو ناوړه اغیزې لرلې او د ثقل مرکز یې افغانستان ته ورسېد. د داعش ډله په سرعت سره د خپلې بنسټپالنې د اصولو څلورم پړاو ته ورسېدله. په دې کې له نوي ماحول سره ځان عیارول، استخدام او تنظیم او فیصله او عمل کول شامل دي. دا په دې معنا نه ده چې موږ متحد نه یو. نړۍ زموږ په وړاندې مکلفیت نه لري. موږ باید لومړی مسؤلیت په غاړه واخلو چې ځانونه منظم کړو او عمل وکړو. جمهور رئیس غنی په سیمه کې د افغانستان د فعال نقش یادونه وکړه او ویلې د افغانستان د ډیپلوماسۍ ساحه پراخه شوې ده. د چین، متحده ایالاتو او افغانستان اړیکې نن سبا و استثنادي او د دې اړیکو د نتیجو په هیله دي. تر څنګ یې وویلې چې افغانستان د نړیوالو اقتصادي جرمونو په برخه کې شلم هیواد دی. او په اوکراین کې د فرانسې او جرمني د سولې په پلان باندې نن د روسیې، اوکراین، فرانسې او جرمني مشانو تلیفوني بحث وکړو. د جرمني د حکومت ویان ویل چې دغه څلورو مشانو په تیل ده چې د کړکیج د ختمولو لپاره د چهارشنبې په ورځ باندې د بیلاروس په مرکز کې خبرو ته سره کینی. پام وکړئ پوره راپورته. د فرانسې د ولسمشر فرانسوا اولاند او د جرمني د صدر اعظم انګلا میرکل، د روسیې د ولسمشر ولادمیر پوتین او د اوکراین د ولسمشر پیټرو پوروشنکو ترمنځ په داسې حال کې خبرې کیږي چې د اوکراین په ختیځ کې د روسیه پلو و د یاغیتوب د ختمولو لپاره ډیپلوماتیکي منډې ترلی اوج ته رسېدلې دي. اولاند ویلي دي چې دغه پلان په اوکراین کې د جګړې د ختمولو وروستی چانس دی، او میرکل ویلي دي چې څرګنده نه ده چې پلان به بریالی شي. اروپایي مشران اوکراین له نږدې څاري او د شخړې د ختمولو په اړه خپل نظرونه لري. په خپله د اوکراین ولسمشر پوروشنکو د لویدیځ څخه وسلې وغوښتې. د اوکراین ولسمشر پیټرو پوروشنکو په میونخ کې د امنیت کانفرانس ته په خبرو کې وویل چې د اوکراین په داخل کې روسی سرتیری د روسی پاسپورتونو سره نیول سوي دي، او دا د روسیې د مداخلې ثبوت دی. بل لور د امریکا د ولسمشر مرستیال جو بایدن وایي متحده ایالات د اوکراین پوځي ملاتړ کوي، خو په دې ټینګار وکړ چې د روسیې سره د اوکراین شخړه د پوځي لارې نشي حل کېدلی. یوه خبره سپینه درته کوم، موږ په دې باور یو چې د اوکراین شخړه نظامي حل نه لري، او دا هم واضح وایم چې موږ په دې باور یو چې روسیه د دې کارونو حق نه لري چې په اوکراین کې کوي. موږ په دې باور یو باید یوه عزتمنده روغه جوړه وشي، او په دې باور یو چې د اوکراین خلک حق لري چې د ځان څخه دفاع وکړي. پوتین نه یوازې په اوکراین کې د مداخلې تور نه ردی، بلکې په لویدیځ تور لګوي چې هڅه کوي د روسیې پرمختګ ډپ کړي. نو تچنه سویرشنه یس پپتکه د اوسنی نړیوال نظام د خوندي کولو هڅه کیږي چې د شوروي اتحاد له منځه تللو نه وروسته لسیزه کې رامنځته شوی. دغه نړیوال نظام د روسیې په ګټه نه دی، خو موږ بیا هم په هیچا برید نه کوو. موږ د ټولو سره همکاري کوو. که څه هم اوکراین ته د وسلو د ورکولو په موضوع بحثونه روان دي، د بهرنیو چارو وزیر جان کیری نن د یکشنبې په ورځ د امریکا او اروپا ترمنځ د اوکراین په برخه کې د نظر د اختلاف خبرونه رد کړل. ایوب خاورین، د اشنا تلویزیون، واشنگټن. او د تهران سره د اتومي پروګرام په اړه باندې د یو جوړجاړي وروستۍ نیټې ته د رسېدو سره د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف نن یکشنبې د نړۍ د جګپړو ډیپلوماتانو او دفاعي چارواکو یوې غونډې ته په منشن ښار کې وویل چې همدا یې ښه فرصت دی چې یوې جوړې ته سره ورسېږي. نن یکشنبې وختي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری او جواد ظریف د کانفرانس په ترڅ کې د یو بل سره په دویمه ورځ هم لیدنه لرله. په تهران کې روحاني مشر آیت الله علي خامنئی چې د لویو فیصلو په برخه کې وروستۍ پریکړه کوي، په خپله انټرنیټي پاڼه کې نن لیکلي چې ایران د واشنگټن سره په دې هم نظر دی چې د یوې بې ګټې موافقې نه د هیڅ موافقې نه کیدل خري.
او راځو د افغانستان مسایلو ته. د افغانستان د ټاکنو دوه څارونکي ادارې فیفا او تیفاوی د ټاکنیزو اصلاحاتو سره د ملي یووالي حکومت دوه ګونی چلند کوي او د دې حکومت د رهبرۍ په منځ کې اختلافات دي. د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا او د افغانستان د رڼو ټاکنو بنسټ یا تیفا چارواکو نن په کابل کې خبریالانو ته وویلې د ټاکنیزو اصلاحاتو په تړاو داسې هڅې کیږي تر څو د ملي یووالي د حکومت د رهبرانو د پخواني توافق په خلاف نوې تګلارې پیل شي. د فیفا او تیفا مشران روان وضعیت مدني ټولنې او خلک اندېښمن کړي او داسې ښکاري چې د اوسني وضعیت او د ټاکنو د موجوده کمیسیونونو سره راتلونکې ټاکنې ترسره شي. په اجرایوي پلان او جوړښت چې باید کار شوی وای نه دی شوی. بدبختانه په څه چې ډېر تمرکز کیږي هغه د محتوا او د کار په بڼې بحث دی. دا کار د ټاکنو د اصلاحاتو د کمیسیون دی. فیفا او تیفاوی د ټاکنیزو اصلاحاتو نیټه د مشخصه شي، لومړني اقدامات دی واخستل شي او په ټاکنیزو اصلاحاتو کې د ټاکنو د کمیسیونونو غړي نخ کېلې. اختلاف نه وای ژر به هدف ته رسیدلی و. عمومي تفاهم شوی خو په جزئیاتو تفاهم ته وخت اړتیا ده. د ملي یووالي د حکومت د اختلاف لامل دا دی چې نه دي توانېدلي په جزئیاتو تفاهم وکړي. په دې اړوند جمهور رئیس غني تیره پنجشنبه خپل دوهم مرستیال سرور دانش ته دنده سپارلې وه تر څو د مدني ټولنې او د ټاکنو د کمیسیون د غړو په سلا مشورو د ټاکنو د اصلاحاتو مسایل تشخیص کړي. او د خیبر پختونخوا نه د افغان کډوالو په زوره ایستل او په خیبر پختونخوا کې د افغانانو سره بد چلن لا اوس هم روان دی. یو شمیر هغه افغانان چې تازه د خیبر پختونخوا افغانستان ته راستانه شوي دي د دغو څرګندونو تر څنګ وایي چې په خیبر پختونخوا کې د پولیسو د خوانه ورسره بد چلن کېدو او زیات شمیر کډوال د ژوند د سختیو سره مخ دي. دوی د افغان حکومت نه غواړي چې هیواد ته د راستنېدو سره یې لاس ونیسي او د ژمي په سړې هوا کې ورته سرپناه برابره کړي. مونږ په اتبا کې اوسېدو دا 15 ورځې کېږي چې خپل هیواد ته راغلي یو. مونږ ډېر خوشحاله یو. هلته په اتباد کې ډېر مشکلات او ماجریات زمونږ. مونږ ډېر خوشحاله یو چې خپل وطن ته راغلو، خپل هیوادوالو سره یو. مونږ غواړو چې خپل وطن ته خدمت وکړو، خپل دوستانو سره، خپل هیوادوالو سره مونږ اوسو. په ورته وخت کې د خیبر پختونخوا نه په زوره د افغانانو ایستل په دنن افغانستان کې د ګڼو مدني ټولنو د سخت برګون سره مخ شوی دی. نن په کابل کې د سمون او بدلون لپاره د ځوانو فعالانو شبکې ویل چې د افغان حکومت او د نړیوالې ټولنې چپ پاتې کېدل دوی ته د پښتنې وړ ده او باید د افغان کډوالو جدي پښتنه وشي. خبر کې خو د مهاجرو ډېر مشکلات دي. هلته وخت په وخت تلاشۍ دي، ځورول دي، که کارت ولري یا ونه لري نو ډیر مهاجر په تکلیف دی. هلته اوس مونږ دې خو راغلي نو خپل وطن ته، او خپل وطن کې د مونږ نه کومه سرپناه شته که دلته مشکلات دي. هلته ځورېدل و دلته ځای نه لرو، سرپناه نه لرو. د سمون او بدلون لپاره د ځوانو فعالانو شبکه ټینګار کوي چې د افغان کډوالو په وړاندې د پاکستان د حکومت نوې کړنلار د نړیوالو میثاقونو سره په ټکر کې ده او د افغان حکومت نه غواړي چې پرېنږدي چې افغان کډوال د معاملو ښکار شي. درنو لیدونکو، د ملګرو ملتونو د کډوالو د چارو د ادارې په وینا باندې د 2002 میلادي کال راهیسې 15.8 میلیون افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه شوي دي. خو وایي په تیرو 15 کلونو کې ناامني او ټولنیزو اقتصادي مشکلاتو د کډوالو د ستنېدنې بهیر کمزوری کړی دی. د کډوالو د بیرته ستنېدنې په اړوند مختلفې طرحې او پلانونه وړاندې شوي دي، خو اساسي مسؤلیت یې د افغانستان مرکزي دولت ته راجع کېږي چې په نږدې ګاونډیو هیوادونو کې د میلیونونو افغان کډوالو د بیرته ستنېدنې دپاره څه تدابیر لري. په دې اړوند موږ په کابل کې کډوالو او راستنیدونکو چارو د وزارت مالی او اداري مرستیال احمد ولی حکمی ته سپتا بلنه ورکړې ده. حکمی سپ، تاسو ته سلام وړاندې کوم. پښتنه مې دا کوله چې د مهاجرینو د نړیوال اداري رپورټ ورکړې ده چې 22,000 نه زیات افغانان چې په پاکستان کې ژوند کوي او نمونه یې نه دي ثبت شوي د جنوري میاشت کې افغانستان ته په تیښته تللي دي. د افغانستان حکومت دغو غټ شمېر ستنو شوو مهاجرینو لپاره څه چاره کړې ده یا څه چاره ورته لرئ؟ مننه اشنا صاحب، تاسو ته سلام. د اشنا تلویزیون درنو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. مننه. زه تاسو ته ویلی شم چې دغه جنوري په میاشت کې دغه 22,000 مهاجر په زوره ایستل شوي دي خلاف د ټولو معیارونو سره. تاسو ته معلومه ده چې د مهاجرینو وزارت
د پاکستان د مقاماتو سره تفاهمنامه لاسلیک کړي دي چې یک جانبه او دو جانبه او سه جانبه او تا چهار جانبه لري. دغه تفاهمنامه په اساس دوی نشي کولی چې مهاجر په اجباري توګه راستانه کړي. خو متاسفانه دا کار شوی ده او د جنوري په میاشت کې یوازې 2000 کسان راستانه شوي دي بیرته افغانستان ته په زور سره شړل شوي دي دوی. نو مونږ تر خپله وسه پورې په خپلو سرحدي ولایاتو خصوصا په ننګرهار کې مونږ ورته آمادګي نیولی. دغه کسان چې راځي مونږ ورته د عاجل مرستې ورته تدابیر نیولی چې دوی ته عاجل مرستې انشاءالله توضیح شوي دي او نور هم توضیح کېږي. په هر ترتیب زه پاکستاني مقاماتو نه هیله من یم چې دا همدې موضوع ته مې غوښتل راجې شو چې د مهاجرت دغه نړیواله اداره اوس وایي چې همدغه چې تاسې هم پرې تبصره وکړه وایي د افغانانو د دې جبري ستنولو علت وایي دا دی چې پاکستان د افغان مهاجرینو په ځورولو او کړولو پسې په دې پلمه باندې راخستې ده چې سمو د مخکې په پېښور کې په یو ښوونځي باندې وایي چې برید شوی و. تاسې د دا ډول استدلال څنګه توجیه کوئ او توضیح کوئ یا دغې استدلال سره څونه موافقه لرئ؟ زه کاملا موافق نه یم دغه استدلال سره. د مکتب په حادثه کې افغانان قطعا لاس نه لري او دغه حادثې نه وروسته افغانان په د افغانانو په زورونې او کړاونې لاس پورې کړی دی. چې مثال په توګه درته ویلی شم چې یوازې په وروستیو وختونو کې یوازې په جموں کشمیر کې 1000 کسان بندیان شوي دي. په دا وروستیو 10 ورځو کې 6 کسان په پېښور خیبر پختونخوا کې بندیان شوي دي. دا مثالونه دي. دوی د ټولو معیارونو په خلاف عمل کوي. زه کاملا موافق یم د خپل د افغانانو د بیرته راستنېدو سره. خو په هغه صورت چې مونږ وطن کې شرایط ورته برابر شي انشاءالله مونږ پلانونه لرو چې بیرته افغانان راستانه شي. خو دوی دپاره یو وخت او مدت او زمان ته مونږ ضرورت لرو. په لحاظه زه دغه اقدامات ټول غندم او دغه سره قطعا موافق نه یم. خیر اجازه راکړئ، تاسې هم رسمي مقام یاستئ. آیا دغه غندنه چې اوس کوئ، آیا د افغانستان حکومت رسمي د مهاجرینو سره د دغه ډول سلوک د امله د پاکستان حکومت ته خپله اندېښنه ورکړې ده، خبر کړي دي که نه دي؟ او که خبر کړي اوسې بیا نو د پاکستان د حکومت ځواب به تاسو ته څه په دې اړه؟ مونږ پلان کې لرو جناب اشنا صاحب چې یو پلاوی لاړ شي پاکستان ته، د پاکستاني مقاماتو سره په نږدې نه وګوري چې دغه پلاوی په ترکیب کې د افغانستان د کډوالو چارو محترم وزیر په راس کې قرار لري. انشاءالله نږدې ورځو کې سفر کوي. دغه سفر کې د ټولو موضوعاتو باندې به جربهس کوي او هغه تفاهمنامې چې شوي دي هغه باندې باید عمل وشي. مونږ د پاکستاني مقاماتو نه هیله مند یو چې دغه مهاجرو ته د راجستر کېدو زمینه برابره کړي. دوی هغه کسان دي چې راجستر نه دي او مونږ تقریبا 1.6 میلیونه کسان لرو چې راجستر شوي دي. بله، پوښتنه دا وه چې که لږ مختصر کړو، یو دا چې دا پلاوی تاسو ذکر کړو دا مهم خبر دی، دوی څه وخت ځي پاکستان ته او څومره امیدوار استئ هیله لري چې دا به یوه کانکریټي یو اساسي نتیجه ترلاسه کړي؟ سبا څرنګه چې معلومات لرم سبا د پاکستان نه یو پلاوی راځي افغانستان ته. همچنان په دغه پلاوی راتګ سره هم دغه مسایل مطرح کیږي. یو اساسي مسله چې پکې ده د مهاجرینو مسله ده پاکستان کې. خو مونږ دغه پلاوی انشاءالله د نږدې ورځو کې ځي چې زه هیله من یم چې دغه راتلونکې هفته کې به ځي او پلاوی پلان کې لري چې ټولو موضوعاتو باندې خبرې وشي. د مهاجرینو د ستونزو په هکله مجموع کې خبرې کېږي او هیله من یم چې پاکستاني مقامات ته قناعت ورکړ شي او د دوی مشکل د حل لپاره لارې چارې وسنجول شي. احمد ولی حکمی صاحب، کورم ودان چې د اشنا تلویزیون بلنه تاسو منلې وه او د مهاجرینو او د کډوالو د بیرته ستنېدو په ستونزې تاسې پوره معلومات شریک کړل د لیدونکو سره. کورم ودان مننه. درنو لیدونکو، د اشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه مونږ ستاسو نظر هم غوښتی دی چې څه باید وشي اصلا چې د پاکستان او ایران افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه شي. ډېر شمېر دوستانو مختلف نظرونه ورکړي دي. خو د اورنګ مختار په نوم باندې د اشنا تلویزیون یو مینهوال د وردګ ولایت نه لیکلي دي چې افغانستان ته د کډوالو ستنېدل د سولې په راتګ او د هیواد په پرمختګ کې ډېره مرسته کولی شي، خو دا په هغه صورت کې چې د کډوالو چارو وزارت د راستنېدونکو دپاره د سرپناه تدابیر ولري او د کار زمینه ورته برابره کړي. بل محمد علي زازی نومېږي، دم په خپل ایمیل کې لیکلي دي چې تر ټولو اول باید راستنېدونکو کډوالو ته کار پیدا شي، دویم سرپناه ولري او دریم دوی هم باید په دې پوه شي چې افغانستان د دوی خپل وطن دی. دوستانو ستاسو نظرونه او چې خپاره شو د ټولو نه مننه او په دې هیله چې د اشنا تلویزیون د فیسبوک په دې پاڼه چې ګورئ د هرې پوښتنې تحلیل او خبر په اړه خپل نظر تبصره او اړوند معلومات شریک کړئ. دا ستاسو معلوماتي پاڼه ده، هیله ده در سره یې خوښه کړئ او نورو دوستانو سره یې شریکه هم کړئ.
او په هرات ولایت کې لسګونه خبریالانو مظاهره کړې ده او د ملي وحدت د حکومت نه د خبریالانو د مسؤلیت غوښتنه کوي. دا خبریالان نن د هرات د ولایت مقام مخې ته راغونډ شوي او په هرات کې د خبریالانو د اوسني وضعیت د اندېښنې وړ یې وبلو او د حکومت نه یې وغوښتل چې هر څه زر د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي عامل کسان مجازات کړي. د خبریالانو د دفاعي مؤسسو چارواکي وایي داسې شمېرې لري چې د 60% نه زیات د افغانستان په مختلفو برخو کې د خبریالانو په وړاندې د تشدد او تاوتریخوالی کیږي او د لویدیز حوزه یې ځانګړې ده چې د دولتي ځواکونو لخوا دا تشدد ترسره کیږي. قاچاق مواد مخدر و که څوک د مخدره موادو قاچاق باران او یا دولتي او یا غیر دولتي لوی مالی فسادونه افشا کوي، هغه د زورمندانو لخوا، هم د دولتي زورمندانو او هم د شخصي زورمندانو لخوا سخت تهدیدی او تر فشار لاندې نیول کیږي. ولسوالی ها و یا شهر کار میکنن با تهدید بسیار جدی روبرو میشن. دوه ورځې مخکې په هرات کې دوه خبریالان د امنیتي ځواکونو لخوا سخت وهل شوي او ربړول شوي. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښي پر وخت کغواړی زموږ خپرونې د دوهم ځل لپاره وګورئ. کغواړی د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپېریال او ژوندانه سره مستقیمه اړیکه لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. د اشنا تلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ. واورئ، په بغداد کې د یوې لسیزې هغه اوږد بندیز لرې شو چې د نیمې شپې نه وروسته په سړکونو د خلکو په ګرځېدو لګول شوی و. د بندیز د لرې کېدو نه وروسته خلک په ازاده توګه د بغداد په سړکونو تېره شپه ناوخته ګرځېدل. تر دې څو ساعته مخکې په بغداد کې د څو پرله پسې بمي بریدونو په وجه لږ تر لږه 30 کسان وژل شوي او په لسګونو نور زخمیان شوي. د حکومت له خوا نه په بغداد کې بندیز په دې هدف لګول شوی و چې که ناامني او د خلکو تښتونې کمې شي. او د نایجر اوسیدونکي وی د بوکو حرام ترګری ډلې په گاونډي هیواد نایجر باندې برید کړی دی. د جمعې د ورځې راهیسې دا دویم ځل دی چې په نایجیریا کې میشته دغه سخت دریځه ډله په نایجر باندې برید کوي. بل خواته د نایجیریا جمهوري ریاست ټاکنې هم د بوکو حرام د ترګری ډلې د ویرې د شپږو اونیو دپاره وځنډول شوې. ټاکل شوی وه چې دغه ټاکنې د فبروري د میاشتې په 14 نیټه ترسره شي. نور تفصیل په راپور کې اورو. د نایجیر د دفاع په خارګوټي باندې د بوکو حرام د ډلې او د نایجیر د پاوز ترمنځ جګړه د شنبه په شپه پیل شوه او د نن سهار یک شنبه تر 15 بجو پورې مخکې له دې چې د نایجیر د ځواکونو لخوا په شاو تنبول شول د دغه خارګوټي په جنوب کې دوام درلود. چارواکو ویلي د سیمې د اوسیدونکو دغه ادعا او په دې اخوډب کې د تلفاتو شمیر نشي تاییدولی. په ورته وخت کې د نایجیریا د جمهوري ریاست د ټاکنو خپلواک کمیسیون اندېښنه لري چې کچیرې ټاکنې په 14 د فبروري ترسره شي کیدای شي میلیونونه خلک د رای ورکولو له حق څخه بې برخې شي، ځکه چې دغه سخت دریځې ډلې د هیواد په شمال کې پراخې سیمې تر کنټرول لاندې لري او په سیمه کې 1.5 میلیونه خلک د خپلو کورونو پریښودو ته اړ شوي دي. کچیرې په ټاکنو کې د رایه چونکو د انتخاباتو د څارونکو او کارکونکو امنیت تامین نشي، د ټاکنو مواد او د ځوانانو ژوند خوندي نه وي، نو د آزادو منصفانه با اعتباره او سوله ایزو ټاکنو هدف هم د ستر خطر سره مخامخ کیږي. د نایجیریا د ولسمشر ګودلک جاناتن د انتخاباتو کمپاین هم تر کلکو نیوکو لاندې دی، ځکه چې هغه د سخت دریځو لخوا د تشدد په لمنځه وړلو کې پاتې راغلی او تر اوسه پورې د ښوونځي هغه څه د پاسه 200 نجونې نه دي ژغورلي چې د بوکو حرام د یاغیانو لخوا برمته شوي دي. په انتخاباتو کې د ولسمشر سیالان له دې وضعیت نه ګټه اخلي. زه به د قانون د پلي کولو د ادارې غښتلې کړم چې ډېرې مؤثرې او د کار وړ شي. امریکا له نایجیریا نه غواړي چې ټاکنې په خپل وخت ترسره کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری چې دوه اونۍ مخکې نایجیریا ته تللی و وایي د بوکو حرام په وړاندې د جګړې یوه غوره لاره دا ده چې په هیواد کې سوله ایز او د باور وړ ټاکنې په خپل وخت ترسره شي. بلخوا د شنبې په ورځ د نایجیریا څلورو ګاونډي هیوادونو بنین، کمیرون، چات او نایجیر ویلي چې د بوکو حرام په وړاندې جګړه کې به نایجیریا ته 8,500 سرتیري ولیږي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن.
او اردن د دریمې پرله پسې ورځې دپاره د اسلامي دولت د ډلې په مرکزونو هوایي بریدونه وکړل. او دا ډله چې په داعش هم مشهوره ده وایي د اردن د یو هوایي بمبارد په ترڅ کې یوه امریکایي برمته شوې ښځه وژل شوې، خو دا خبر تر اوسه تایید شوی نه دی. اردن دا بریدونه د هغه اردني پیلوټ د وژنې په بدل کې پیل کړي دي چې د اسلامي دولت ډلې د تیر دسمبر په میاشت کې په سوریه کې نیولی او وروسته ووژو. د امریکایي خیریه کارکوونکي کیلا مولر کورنۍ وایي دوی لا هم په دې هیله دي چې هغه به ژوندی وي. متحده عرب اماراتو د جنگی الوتکو یو کنډکټ وظیفه ورکړې ده چې اردن سره په هوایی بمباریو کې کومک وکړي. او د روغتیا په برخه کې د څېړنو د مخې نه په افغانستان کې د ژور خپګان یا ډپریشن رواني ناروغي د نارینه او په پرتلې په ښځو کې ډیره ده. رحیم ګل څاروان په خپل راپور کې مختلفو اړخونو ته پاملرنه کړې ده. وایي کورنۍ تاوتریخوالی یو عمده عامل دی. د عامې روغتیا د وزارت په وینا د 2006 او 2004 کلونو سروې ښیي چې په افغانستان کې 83% په ښځو او 95% په نارینه وو کې د ډپریشن یا د خفګان د رواني ناروغۍ نښې او نښانې لیدل شوي. که څه هم له دغو کلونو راوروسته بیا کومه بله سروې نه ده شوې، خو د عامې روغتیا وزارت وایي ډپریشن یا ژور خفګان باندې زیات خلک اخته دي. د دې وزارت د رواني روغتیا امیر ډاکټر بشیر احمد سروري وایي له 2015 کال راهیسې دوی د رواني ناروغیو درملنه په عامه درملنې کې مدغمه کړې ده. اوس ویلی شو چې موږ کاملا منتل هیلت په پرایمری هیلت یار کې مدغم کړی او ټول کلینیکونه چې په افغانستان کې فعال دی هغوی کولی شي چې خلکو ته د رواني ناروغیو لپاره دوا او مشورې برابر کړي او ورکړي. او په همدې خاطر موږ رواني ټولنیز مشاورین تربیه کړی چې یو کال ترینینګ لیدلی دی دوی او د ډاکټر تر څنګ ناست دي او دوی په ګډه سره د رواني مریضانو سره کار کوي. دا په کابل کې د رواني ناروغیو د درملنې روغتون دی. په دغه روغتون کې یو واټ هغو ناروغانو ته ځانګړی شوی چې ژور خفګان لري. په افغانستان کې د خفګان عمده لاملونه جنگ، ناپوهي، فقر او بیکاري ګڼل کیږي. د ناروغي د نارینه په پرتله په ښځو کې ډیره ده. په دې واټ کې هم په خفګان اخته میرمنې بستر دي. سیده د 40 کلونو ده. وایي خفګان ورته له دې پیدا شوی چې خپل خوندې د تیرو ټاکنو په ورځ له لاسه ورکړی دی او په کورنۍ کې له تاوتریخوالو سره مخ ده. که داسې تاوتریخوالی راسره کیږي نو ډاکټر راته وویل که درمل هم درکړو ممکن لیونی شي. څه وکړم؟ په ورځو ورځو مې وژړل. د ځان وژنې هڅه مې وکړه خو مړه نه شوم. نه یوازې سیده بلکې نورو میرمنو ته هم د کورني تاوتریخوالي نه ژور خفګانونه پیدا شوي دي. دې میرمنې وویل رواني تکلیف مې لرلو، تشویش او بېخوبۍ سره مخوم. دا درې ورځې کیږي چې درملنه مې روانه ده. په دې روغتون کې ډاکټران وایي د رواني روغتیا دې روغتون ته هر ورځ په لسګونو داسې ناروغان مراجعه کوي چې له خفګان سره مخ دي. ډاکټر ایمل صافی وایي دوی هغه ناروغان چې شدید خفګان ولري بستروي او پاتې نورو ته روان پوه ډاکټر توصیه کوي. بلې په لسګونو تعداد کې مراجعه کوي. یو تعداد شدید شکل لري، یو تعداد کم شکل لري د شدت له کبله. نو هغه مریضان چې حجاب د داخلي بستر د تداوی کې هغه موږ په بستر کې نیسو او هغه ناروغان چې سراپا تداوی حجاب کې هغه ته سراپا دوا او همدارنګه سایکوتراپی روان درملنه توصیه کیږي. نه یوازې افغانستان بلکې حتی پرمختللې نړۍ هم له دغې رواني ناروغۍ سره لاس او ګریوان ده. د نړیوالې روغتیا سازمان د وړاندوینې په اساس ښایي تر 2006 او 2010 د ډپریشن ناروغان تر اوس مهال خورا زیات شي. رحیم ګل څاروان، اشنا، تلویزیون، کابل. لکه په راپورونو کې چې اورئ د افغانستان خلکو په تیرو لسیزو کې ډېرې ناخوالې ولیدلې او د همدې وجې ځینې په دې باور دي چې په افغانستان کې رواني تکلیفونه هم ډېر دي. د دغو تکلیفونو یو مهم ډول خپګان یا ډپریشن او خواشینی ده. په دې اړه باندې د خپرونې د میلمه ډاکټر پرته منلي صاحب سره چې په واشنگټن کې د هارډورډ روغتون کې د عقلي او عصبي څانګې ډاکټر دی خبرې ورسره کوو. ډاکټر صاحب تاسو ستړي مشئ. مشخصا پوښتنه مې غوښتل وکړم چې دا ډپریشن یا دا خپګان څومره خطرناک دی او د درملنې وړ دی که نه؟ خپګان یو ډېر مهم مرض په ټوله دنیا کې دی که د جهاني صحت خپرونې ته وګورو خپګان د ټولو نه لوړ د دې سبب کې چې خلک کار ونه کړي یا د ژوند نه لذت ونیسي. خپګان د ډیرو نورو مرضونو باعث هم کیدلی شي یا نورو مرضونو انظار خرابوي لکه د زړه د تکلیف، دماغي سکتې او دې شیانو دیابیټس دې انظار خرابوي. نو دا ځانته داسې مرض نه دی چې سړی پکې خفه دی، نور ازام
د بدن نور اعظم تاثیر لاندې راوړي او د اجتماع نور اعظم تاثیر لاندې راوړي، لکه د کورنۍ غړي او د کار او چاپیریال محیط کې نور خلک تاثیر لاندې راوړي. ستاسو په وینا کېدلی شي په ځینې مواردو کې هیڅ دغه درملنه ونه شي یا عامل تشخیص نه شي کوم، په داسې اساس وخت کې د ناروغ سره چې د ډیپریشن یا خپګان لري څه کومک کېدلی شي، څنګه وشي ورسره؟ نو دلیل معلومول دپاره اول خو اوسه پور موږ علم دې ستنه در رسیدلی چې دلیل موږ معلومه کو، بل دا دلیل هغه څه د مریض په چې شدید اراز لري هغه وخت دومره مهمه نه ده، مهم دا ده چې خپل تداوی شي او ډیر موثر تداویګان نشته د خپګان لپاره. بعض خلک ډیر مشکل تداویګان لګي، ډیر مشکل دي، خو اکثرت خلکو لپاره ډیر خې تداویګان نشته او په لنډه موده کې خلک خپګان راوځي. یو لیدونکو ته په پزړه پوری لکه مخکې په راپور کې ولیدل چې معمولا دغه خلک چې ډیپریشن لري یا خپګان لري او هغه چې په احتیاط کې دي دوی په یو روغتون کې درملنه کیږي، دا امکان شته؟ خپګان او احتیاط دواړه په اوسني علم کې د عقلي روانه په جمله کې حسابي کې نو پاکسر زینو کې دا دواړه په عین شفخانه کې تداوی کیږي، مخصوصا په غربي مملکت کې. خو د احتیاط تداوی لپاره بعض خاص نور تداویګان دي چې په کله چې شفخانه نه بهر ووزي داغو ضرورت د خلکو په تناسب چې خالي خپګان لري فرق لري، نو شفخانه اکثرا لږ جدا وي. یو په خپل په افغانستان کې ډیر خلک چې مثلا په ډیپریشن اخته دي یا مثلا د رواني تکلیف لري په خپل نه مني، داسې فکر کوي چې نه لري، داسې ستونزې د منځه وړلو لپاره طرحې څه دي، هغه طبي طرحې چې واقعا کار وشي او امکاني وسی په افغانستان کې؟ دا مشکل ځان ته افغانستان کې ټول دنیا کې خلک نه غواړي چې په دې باندې دغه وکړي چې خپګان یو مرض دی، فکر کوي خپګان د دو زوف دی او که دو ځان قوي وخی دا خپګان د منځه، خو د بیولوژیکي لحاظه خپګان او د په اصطلاح د سرخکان منځ کې فرق نشته، دواړه مرضونه دي. نو باید دا ټوله ټولنه یو ځای سره دغه وکړي چې خپګان یو مرض دی او دا د شخص ته د پیغور په سترګه ونه ګوري، بلکې د یو مرض په سترګه ورته ګوري او تداوی کوي. او په دې کې د کلی مشران، د کورنۍ مشران، مخصوصا علما او روحانیون په کې ډېر برخه لوبولی شي، ځکه دو خلک ته ویلی شي اکثر خلک د خپل کلي ملایان او روحانین او مشران او معلمان ته غوږ نیسي که دو پوه شي چې خپګان یو مرض دی او خلک ته دا ډیر مهم سي ته ورسېدی. غواړم دا پوښتنه مې کوله چې غیر د ډاکټر او د طبابت نه د یو فامیل غړي چې څوک اوسي د داسې یو ناروغ سره چې رواني تکلیف ولري، خپله د کورنۍ غړي ورسره څنګه کومک وکړي؟ پوهېږي چې دا تکلیف لري خو کومک څنګه وکړي؟ به تاسو پکې مثلا ملا یاد کو، نور خلک روحاني د دا څنګه امکاني ده؟ نو مولا او د کورنۍ غړي فکر نه کوم چې دوه کول شي تداوی وکړي، خو دوه کول شي یو محیط ورته برابر کړي کله چې سړی خپای ارشه سړی باندې بدلېږي، که وړو کې خبره مې چاته څوک وکړي کله چې خپای هغه د ګناه احساس کوي، نو که فامیل د سپورټ وي او دغه وکړي چې په ښه نظر مریض ته وګوري نو کېدای شي چې خپګان لږ راخه کړي. نو برسیره د ډاکترانو نه بعض نور تداویګان شته دي چې غیر د ډاکترانو نه بعض نور مسلکي خلک مریضان ته ورکول شي، عام ارزان دي او هم د ژوند کوالټي مریضان ته راځي. لګي جندر ته مشخص کو، یعنی دا رواني تکلیف په خزو کې ډیر دی که په نارینه کې ډیر، یا که تفاوت لري دلیل څه شته؟ دلیل لا معلومه نه دی، خو خپګان په خزو کې د نارینه په تناسب دوه چنده دی. په غربي دوه چنده دی تاسو خیال په غربي مملکت تقریبا 10% سړی او تقریبا 40% خصه خپګان مرز لري. افغانستان غوندې چې لکه مشکل د سړی وایي ځکه ټول خلک دومره مشکلات سره مخ شي، لکه تاسو د بیرته راګرځیدونکو کډوال خبر وکړه، نو دا خبر چې په ورواچو نه کېدې شي تقریبا 80% افغانان د خپګان مرز سره مواجه وسی. مننه ډاکټر صاحب، کور دی ودان چې موږ بلنه منلې و، ډیر تاسو نه ډیر ډیره مننه. درنو لیدونکو، د آشنا تلویزیون خپرونه په همدې سره پای ته رسیږي، خو که وخت لري هیله ده د امریکا غږ آشنا رادیو واوري چې لږه شیبه وروسته د افغانستان د پاره خپله خبري خپرونه پیلوي، او که انټرنیټ لري نو د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه به ستاسو د نظرونو، تبصرو او پوښتنو منتظر اوسو. تر بین په لوی خدای سپارو، مننه.